شما يعني لا تصل من تلاوتك وما تكون بشأن وما تدل منه من قرآن ولا تعملون من أمان إلا كن عليكم شهودا وده في عمر دي تكون حالات كي ملي نهي كتا قرآن تلاوت كوي كتا بل نيك عمال كوي لا أطول عمل نيك عمر تدي وليس دي قسم يتا أطول عمال نظر خواريا تكون قرآن كي مصروب بلي نهي مصاحب انسان تک تو ہے تو کون کر کے لیے مشروع بھی نہیں ہے و ما یا زبان رب کا بمسکال ذرہ دین فی الارض و لا فی السماء ای وا سرا بمسکال ای وا سرا سرا بسمون کی دے کہا عظمت کی دے کوڑو کے شاہد دے کہا کوڑ شاہد ہے خدا نے حصہ پٹ نہ دی خدا تا سرگان جی خدا کو شیلا خدا یہ کتاب مبین کی موجود دی قرآن مجید کی اکل شینا موجود دی کہا بڑھ شاید ہے کہا اوٹو کے شاید ہے امال کون دے اخال کو خبری در تا جملہ ذہن کی ونسا امال کون دے اخال کو خبری در دو اسکر دن دی کہ ایو مجرم امال اخال خبار شی چو گزوئی فبلکہ ایک اور کولو مولی دے دری کیونے دری کی ایچو تاہو نکڑے دے اگایا بس رسی کبل سم سلام ہے اگر خبران دیسی ربزی کم جرین تو شوپئی گناہ کار تو شوپئی تو گناہ کا والا موقع لیتا ہے پاتا ہوگی لگی گی تا خبر ہے تو پارا پاتا دے وائنہ اگر کار نہ کری یو تو ایتا کم سکاما نہ سی تو شوکے کسی تو یہاں پہنے گو یو سڑے خر ہمار پہ جو کو دائیو اپنا کیز رہے کی تو پیسے ویر کے والے میرے بون تا موقع لے دے جو سے پاتا مجھ سے لکیز رہے کی تو خوب اور کے والو تو تحجد انس کے والو موالے دے زون تا ایک گرنے وہ سب سے کی پر مقابل خودی آئی تا سکون جو ہے کہ مو نظر کی ہے کہ مو مخت ہے نہیں پر مقابل ازامان کو دا جملی دی یہ پر مقابل تاریخ کو دا جملی دی یعنی تو قرآن یا یاسد قسم وہ ما تا ترابا تو تا ازیتو نمی لوی گی تکلیپو نمی لوی گی تو تلیارو کی ازمی چھوی خدا تا ونی سابر کبھی سد قسم خودی آئی اے مو نظیر مخت ہے انسان فطرتاً عمال شو قوالی دپارا تیار دے یار انسان غوڑی شو تقبل عمال بخائی بخبل عمال بشو تخائی انسان ہوتا و انسان فطرہ کی خودشتا رہے سا اقبل عمال یہ وزوئے کی پیش کی خبر نگری دی مسئلہ یہ وزوئے کی دا عمال عمال پیش کی وزن اما کی انسان ذہن غلطی کری سخار کو دے پیش کر سوچ ملے سخار کو دے پیش کو ریو کی رو صحیح پیش کوالی جو شیر ہے خدای پر کو خبال اما کو کار دے انسان خدای پر کو کی پیش کی رب اعمال بکڑے دے تو مخت دے وہ خدای یہ تو اما نظر اپی نئے تیاری کے اما کو آتا حجو تا پوچ کر زدہ کس کا دنیا والا تا ہی چکنے کس کی زدہ نا خبار دے سکر خدای خبار دے اما تو خدای پر دے نخار کو دے ویڈا کسی زورا دے خارم دے خیال ہے تو ضرورت یا بردو شکل کی یا بیر کی شکل کی اے وہ ضرورت کیا ضرورت نہیں ضرورت اصلا بھی کیوں پہلو دے اے صدقے والا خودے سے یہ صدقہ زدہ وقت کی بسترگان دیوے پر خواہ دے سخار کو معلوم شی مکا نورا صدقے بہت دیوے پر شی مکا نور کا سنا خود مستا متوجہ شی فالا کیا خبار ہے تو مقصد سے پر لابی سخار کا خدایتا ارنگ دے شی صلو اللہ علیہ محمد و علیہ محمد و علیہ ایمو حدیقی عقیدہ دارے کہ ایمو کمیو عمال ویلنہ دے خواہ عمال دے نیک عمال دے کبھنو دے ایمو عمال دے خدای گواہ دے خدای مدے کسی وہ قرآن ایو دے ایمو عمال دے محمد مصطفیٰ گواہ دے
کله یو سوه شو فکر اګه دا راشه ده چې خدای د موږ سي رسول د موږ سي ګور سي امام د موږ سي بیا په کور د اعمال ما شایي وي د څنګه دنیا کې یې څو لیدلې مخته ته اعمال کوي کای اوس تو څنګه درې پوسې ګادم ځوکا هغه په سره ګبروي وسره یې څو سمون وکړي څو شو ده کنه دا یو کاست روز وای مثلا د مومنون نماز او د لګا د مسواک دا به شاله مس کوي په دغه نن سره مس کوي زه خار کوم ته ما چې دې غبروي وي هاي ما خار له سلام کله خدای پر وخت یو لري دای لړسي نه کو یي خدای اسما پر شي دې خدای مخته ویلو رسول الله یې ورې چې مسجد کې سلام مو شوړو سلام می امام وړونو باندې یو سلام ما شوړو مسجد سلام دی له علیکم سلام یو مر دې کوست نه سلام شوړو څو شو دې خبره ده بیا به و بار ویلا سلام می امام وړونو باندې چې خاط خاموش وسو څه کوله دریا مور به هم بیا سلام او سلام می امام وړونو باندې یو صحابي رحمت الله شو رسول الله بدر و حنین خیبر کې ملګر دې کې جګړې بده سوا کې دا موږ نه شو کړی نو کوم نو شو سلام واچو او جواب دی په تویلا تاسو نه دی دا موږ نه شو کړی که څنګه کوم بار ورته تا لګي ستر کې ورته کله ورې جوړولې په کومه ما کې نه مدینه ته راو مدینه ولا اوس ورې جوړولې په کومه بار یې ورې کا به بل شوک نو علي زو سره ورور جوړ کو علي زو سره ورور جوړ کو اوس په عمر یې سلام امام ورونه باندې وس هر حیران دی پیغمبرونه شو کی یا رسول الله تعالی شو کی رسول الله وځي تو سینه وی تو سینه ورسته خالق دی زغاره کون کی دی موت نه کسی زمونه پناو صرف امام تو سپین به کسی چون په تو سپین چه رسول الله دې صرف لیکل سپین کنا په دې تور لیکل امام لیکل به کسی حدیثونه به کسی و امام المسیح مددگار وي امام مهدی علیہ السلام مددگار ہوئی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میں کبھی دقا صحابہ زواب بوڑی سمولو نے نشو گئے تو اوڑو نشو رسول اللہ دی زیتا سے مختب لوڑی و تو سے امام دور مدد نکا ہوئی آگا کا سوان سے خیب باندے امام دے امام المسیح مددگار ہوئی و تو سے نخبر مددگار ہوئی بے بارے امام سلامی لابا کا سوان سلام واسطے محمد علیہ محمد کسان چې پیغمبر منظور نظر دی پیغمبر اون نو دی یقینا دوی به اندور حالات سره مقابله یا کړی وي یعنی کا هغه سلام پیغمبر مو ته د پاره ده نو مو ته په څو امتحانات نه تیر شي او ټول امتحانات پاس کړی وي هر امتحان کې پاس وو نو پیغمبر هغه جملې کې ټپ کې مو شامل وو اهل بیت او احادیثو کې واجب نه ده چې مؤمنان په بار بار ازمایش سره مخامخ وي تو غربلو ثم تو غربلو ثم تو غربلو توش مده دا تا کې راوې ولا او دې پښتو ولا مانیا نګدې نګدې دا شره وسی غربې شو ولا توش مده غربې تو غربلو کلا خزر غلاس فکرې غربې کی وې کشکای کنا تاسو اقما اصلي کلا ده را پوه زنه زوی کې ګوندای و دراو شي صحیح غلا بد دراو شي یعنی صحیح کوم معیاري شای نه هغه و دراو شي خچکای و دراو تا ګوندای بد دراو تا تو سه و چاند کې وي ثم تو غر بل بیا بچان کې وي ثم تو غر بل بیا بچان کې په کوم باندې و لري آی تو سه و سوسو و چاند کې وي ای دولت دې ته هم به تاسو تستای شي زه دولت دې تاسو په وړه غلا ای تاسو وجود امتحان به استای شي سترګو ویګو عقل ازړه وغیرہ دا کی تاسو اب معیار باندې پرای وي کنه یو کوم معیار به عمر وخت دې ای تاسو ټول څه څنګه به لای شي اب معیار باندې نه کنه دې کوم معیار اهل بیت او شیعه د پام قرار کړي اغه نه بعد تاسو هغه شیعه کې شامل وي کوم شیعه او ذرات امام مهدی علیه السلام ده ها وینځونه
من اخبار کیدای شي او هغه مومن ګناه ته نږدې کیږي نه که ګناه ونه وشوه بیا په کور دی دوه باب وکړي استغفار وکړي سیخي لارې ته بیا وشي لسګنې مثلا حاج نمبر و حاج نه دی کړی من اخبار دی ورسه پوهي اوس متوجه شو اوس دوه باب وکړي اوس هغه حاج بجیر دی تو بای وکړه حاج ادا کړو صحیح شو د مومنانو صاحب کې بیا شامل شو خموس پر سګل راسې ولې وجېب دې نه له وسلې اوس هم وش نه یو بس بیا سړي دې مومنان صاحب دا وو ان شنو را مول دي چې مومنان صاحب نه اوس په دې ته بهار ویلولې هر کله ته بګو شي راشه سي دا سي دې لري مول دي امار شو چې راته مستقيم ته راشه دې مومنان صاحب دا بیا راځي چې اسا توغار بل ټکه سپې مبارې سلوي انا ما نه څو څه زه به پایم په وانه ستای شي نو هغه د پسې کې کنه د پسې کې یو عالم ته یو وخت اسار وو یو وخت اسار دی مو کې ور غنو ده وړو څه غنو مو نه برتره شي عالم دی وای غنو شي ته ته به ولا یاره نه وخه یی هغه هر به غنو خپل ته وراره خپل کې برای ده لکه څه دی یو وخت اسار یو پیسور سے کمائیں گے شکر موقع سے بس پہ ہون کتور کتور ہون کم کو کی خوبی دارا سے غریب ہون بیزا تک کورے پان میں رکھا ہوئے ندر بیزا نمار پیسا ہون لگے شہر مولے آئے گا یو بری گانا ہونے چیوی سلام ہوتا ہوشے سلام ہوتا ہم نمار تکبور رکھے سے ہوئے پلے ایک روٹ کے بیس موتا پاتا رہے موکے تکبور سے ہوئے دیو کرے بولا مطا پاتا رہی دی یہ تکبور بسی ہوئے ہوشی علی مدی یہ وہ خبر منی تو بیتر اگلے ہوتی ہاں تو بیتر اگلے اخیرات خراب نشی د دنیا هدا را ده علی مې په دې پوهه وکړه جمعه تر سهار منځه ته اخیر سهار په شال منځه نه پړم غول شي ته مخ یو ځا خار په کېړې سم ما د خارو کې مې کېړې دا سم ما ای ته په تکبر نه خپل پوسټ نه لاندې کا خپل تکبر څخه خپل پوسټ نه لاندې نه کی تکبر نه نه وځي دی وکی نو ته به درغلې یعنی علی اجزه ولا سوا من خیلی ایر مزگاه پا برای شد بسی خواه لکه ده سوار مسلسل هم داشته گوی تیبات گبور خاتم شی اجزه ده گروش کی ده ما ده خود رو بود بریدی سی سدوره بود شایم ده انانیا پونا وزی علی مستر گیو تک لگی ده کور گی لگی آده علی ما بستر کور گیو خود ده ده کمو کم ولی ریزی یو کاسی ولی دو بل ویڈیو ده آده ویا یو کی ونیوالا تو نور دی غاتا چھ پر سمئی کچھ بده خبر تا دادا خبر چھ پر سکھے اچھا تعالی بھی ہے خیلی واغا دا سکھے یو پر کر سے چوتا کمرانی ولے دادا سکھے لے رو دس سنگ لگے ائے یہ زتی پر لگے ہیں اس اتو علی تا یار خیلی وے سبب والا زاس سبب پر کون دینا تو کیو بدل کو نظر کی دے تو تا بدل یار وقت ہے سوچ بده خبر تا تو تا ایوا بدل یار وقت کی بدل کو نظر کی دے کوم کاسه یی کیمرې مختار سره غړي مثلا چې پاسې کوي دی مو به څه ګنور کې ولا په کې ریو در کې دی نو کې ریو در کې دی اول دې ته اړه دی ګنور لري کولې بدل لاره ده هغه دا شی نه دی دې هر یو ګنور د پر هر یو غړ پر خپل کې پر خپل پر استغفار پر لاره ده سلام الله محمد علی محمد